الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الصوم جنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم حاضرین، د روژې مبارک میاشت روانه ده. د کال 12 میاشتې د دې ټولو میاشتو کې الله تعالی دې میاشتې ته ډېر زیات فضیلت ورکړی دی. د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام عادت مبارک بداو چې همیشه به د دې میاشتې ته د ځان رسولو دعاګانې غوښتې. چې کله به د شعبان میاشت رااله، چې کله به د رجب میاشت رااله، نو بیا به پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا دعا ډېره غوښته: اللهم بارک لنا فی رجب و شعبان وبلغنا رمضان. یا الله د شعبان او د رجب په میاشت کې موږ ته برکت را واچوه، او یا الله موږ په خیر او عافیت د روژې مبارک میاشت ته ورسوه. نو دې میاشت ته د ځان رسولو، د دې میاشت د فدا کولو، او دې میاشت کې د عبادت توفیق فدا کول، د دې دعا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ډیره غوښته. مشهور تابعی ابن فضل رحمه الله وی زموږ زمانه کې به دا عادت ولو: کانوا اصحابنا یدعون 6 اشهر ان یبلغنا رمضان. زموږ د بزرګانو عادت به دا و چې په کال کې به 6 میاشتې هغې دعا کوله، او دعا به د څه دپاره وه چې الله په خیر و عافیت موږ د روژې میاشتې ته ورسوه. چې کله به د روژې مبارکې میاشتې ته ورسېدل، او د روژې د مبارکې میاشتې عبادت به په قسمت و نصیب کې رالی، بیا به د هغې څه وروسته 6 میاشتې هغې دا دعا کوله: یا الله زموږ د روژې د میاشتې عبادت راڅه قبول کا. نو 6 میاشتې به په دې دعا کې تېرېدې چې الله تعالی د روژې میاشت ته مې نصیب کا، او بیا به 6 میاشتې په دې دعا کې تېرېدلې چې الله د روژې د میاشتې عبادت ته قبولیت ورکا. نو ځکه د کال په 12 میاشتې کې چې دې میاشت ته الله تعالی کم افضلیت و برکت ورکړی دی، بیا د نور کال په 11 میاشتو کې هغه افضلیت و برکت د انسان نه په نصیب کیږي. حضرت سلمان فارسی رضی الله عنه د دې میاشتې متعلق یو روایت را نقل کړي، وایي چې کله به د روژې مبارکه میاشت را ورسېده، سبا به دا میاشت شروع کېده. د دې څه یوه ورځ مخکې به مازدیګر د لمانځه بعد پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام موږ ته یو څو خبرې کولې. وایي یو ورځ چې کله د روژې میاشته سبا شروع کیږي، نو د مازدیګر د لمانځه بعد پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام موږ ته خطبه وایي. څه راته وایي؟ په هغې خطبه کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام یو څو کلمات موږ ته ادا کړل. د هغې اوله کلمه دا وه: یا ایها الناس قد اظلکم شهر عظیم شهر مبارک. ای خلکو، پر تاسو باندې د یو ډېرې مبارکې، د یو ډېرې لوی میاشتې سایه را ورسېده. هغه میاشت را رسېدونکې ده، هغه میاشت ستاسو په نصیب کې کېدونکې ده، او هغه میاشت کې تاسو داخلېدونکي یاست. هغه ډېره عظیمه میاشت ده، هغه ډېره مبارکه او ډېره د برکت والا میاشت ده. او بیا به ویل چې فیه لیلة خیر من 1000 شهر. دې میاشت کې الله تعالی یوه شپه د عبادت لپاره ایښې ده. که د کم چا د 1 شپې عبادت په نصیب سو، د هغې د دې 1 شپې عبادت د 1000 میاشتو د عبادت څخه افضل دی. او 1000 میاشتې عبادت ته چې سړی حساب وکړي، غالبا 4 اتیا کال راځي، او د 4 اتیا کال څخه یو څه اضافه راځي.
چې کله د یوې لیلة القدر د شپې عبادت د سړي په نصیب سي نو د هغې په عملنامه کې 4 کاله مسلسل عبادت لیکل کیږي. او تاسو ته دا در معلومه ده چې د دې امت عمرونه د 4 کالو څخه غالبا ډېر کم اضافه کیږي چې په دې میاشت کې یو شپه عبادت د سړي په نصیب سي د الله تعالی دربار کې داسې دی لکه 4 کاله لکه ټوله زندگی چې شپه او ورځ دی په عبادت کې ولاړه تیر کړي. او بیا به پیغمبر علیه السلام ویل چې د دې میاشتې روژې الله تعالی پر تاسو فرض کړي دي او د دې میاشتې تراویح الله تعالی ستاسو د پاره د ثواب ذریعه ګرځولې دي. که چاته الله تعالی په دې میاشت کې د یو نفلي عبادت توفیق ورکړي الله تعالی په فرضي باندې ورشماري او که چاته الله تعالی د یو فرضي عمل عبادت توفیق ورکړي الله تعالی یو په اویا باندې ورشماري. او دا میاشت د صبر میاشت ده. پیغمبر علیه السلام به ویل چې د صبر بدله جنت ده. دې میاشت کې به انسان صبر کوي او د صبر بدله الله تعالی جنت لیکلی ده. صبر په دې میاشت کې څنګه کیږي؟ علماء لیکلي دي دې میاشت کې 3 قسمه صبر راځي. اولنی قسم صبر علی الطاعت، پر عبادت باندې صبر کول. یولس میاشت د انسان نفس آزاد مختصوي دی. یولس میاشت د انسان و نفس ته د مسجد ناس ته ډیره ګرانه ده او یولس میاشت د انسان نفس د عبادت سره ناعادت ګرځیدل دی. نو دې میاشت کې د نفس پر عبادت باندې را صبر کول چې نفس 15 وخت المنځ په جماعت باندې کوي. اے نفس د هر مانځه سورسته به په مسجد کې دومره ناسته کوي او اے نفس دومره به تلاوت کوي او دومره به ذکر کوي او دا میاشت به په دومره شکل په عبادت کې تیری. نو دې ته ویل کېږي صبر علی الطاعت. اول به سړی خپل نفس پر عبادت باندې صبر کوي چې کم چاته الله تعالی په دې میاشت کې د صبر علی الطاعت توفیق ولا ورکړي او په نفس باندې په دې میاشت کې عبادت وکړي نو الله تعالی د قیامت په ورځ په جنت کې 300 درجې ورکړي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د هرې درجې مسافت او مقدار دومره دی لکه د ځمکې او د دې اول اسمان نه پورې. نو اولنی صبر علی طاعت دی چې سړی به پر عبادت باندې خپل نفس راګرځوي نو د هغې دپاره په جنت کې 300 درجې دي د هرې درجې مقدار د ځمکې څخه بیا د اسمان نه پورې دی. او دویم قسم صبر چې د انسان دپاره دې میاشته کې ضروري دی هغه صبر عن المعصیت، د ګناه سزا نه ګرځول. ګوره 11 میاشتې د انسان نفس آزاد دی، د ګناه تمنا او غوښتنه کوي او د نفس د ګناه آلات او جواسیس جاسوسان څوک دي؟ هغه 15 اندامونه دي، هغې سترګې دي، غوږونه دي، ژبه ده، لاسونه دي، پښې دي. نفس همیشه د ګناه تقاضا کوي او ګناه نفس ځان ته رسي هغه په دې 15 اندامو باندې. سترګې په ګناه کې واقع کوي، ژبه په ګناه کې واقع کوي، غوږونه په ګناه کې واقع کوي، لاسونه په ګناه کې واقع کوي او پښې په ګناه کې تک کوي. که چیرې په دې میاشت کې سړی پر دې اندامو باندې کنټرول ولګوي، پر سترګو باندې کنټرول دی، پر ژبه باندې کنټرول دی، پر غوږو پر اندامو باندې کنټرول دی، دې ته ویل کېږي نفس صبر عن المعصیت، د ګناه سزا راګرځول. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چې کوم چاته الله تعالی په دې میاشت کې صبر عن المعصیت ور نصیب کړي هغې ته الله تعالی د قیامت په ورځ باندې 600 درجې ورکوي او د هرې درجې په جنت کې مقدار دومره دی لکه د دې مځکې سا در 9 اسمانه پورې. د صبر علی طاعت دا د مځکې سا در اول اسمانه پورې ولو د دې هغې 600 درجې دي، د هرې درجې مسافت دونه دی لکه د مځکې سا بیا د 9 اخرني اسمانه پورې. او دریم قسم صبر په دې میاشت کې علی المصیبت دی، پر یو چا باندې مسکنت او غربت دی، پر یو چا باندې سختی او ګرانی ده، د یو چا د بچانو روژمات نه برابریږي، د یو چا د بچانو ضروریات نه پوره کیږي، هغې د خپل غربت او مسکنت په خاطر باندې په دې میاشت کې ډېر ستړی دی، هغې په دې میاشت کې ډېر پریشانه دی، هغې په دې میاشت کې ډېر د غم او د تکلیف سره مخامخ دی. نو باقي الله تعالی پر هغې باندې یو مشکل او مصیبت او ستړی ایښی ده. نو چې کله دی پر دې حالاتو باندې صبر وکړي نو دې ته ویل کېږي صبر علی المصیبت. او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي چې کوم چاته الله تعالی صبر علی المصیبت په دې میاشت کې ور نصیب کړي هغې ته الله تعالی د قیامت په ورځ په جنت کې 900 درجې ورکوي او د هرې درجې مسافت دا د تحت الثرا ونیسئ د الله تعالی د عرشه پورې دی. تحت الثرا د دې 9 ځمکو څخه لاندې اخرنۍ نقطې ته تحت الثرا ویل کېږي.
د دې سونی سي بیا در دی وو اسمانو لوړ چې د الله تعالی عرش دی د الله تعالی در عرش پورې د دې هر درجه او د مسافت او مقدار دی چې کم چاته الله تعالی په دې میاشت کې صبر علی المصیبت ورکی پر مسکنت باندې صبر وکي پر غربت باندې صبر ورکی او ناجوړه دی پر ناجوړي باندې صبر ورکی او د ژوندۍ پر پریشانی او پر مشکلات او پر سختی باندې صبر ورکی نو الله تعالی به هغه ته په جنت کې دومره درجات ورکړي د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به ویل چې دا میاشت د صبر ده او د صبر بدله الله تعالی جنت ټاکل دی که صبر علی طاعت په جنت کې 300 درجې دي که صبر عن المعصیت په جنت کې 400 درجې دي او که صبر علی المصیبت بیا په جنت کې 900 درجې دي او بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ویل چې دا میاشت د مسلمان سره د همدردی او د غمخواری میاشت ده چې دې میاشت کې بسړې د مسلمان سره همدردی کوي د مسلمان سره بغمخواری کوي د مسلمان سره بمرسته کوي او د مسلمان بمدد او نصرت او کومک کوي دا میاشت الله د دې لپاره پیدا کړي چې کوم مسلمان د بل مسلمان د روزمات بندوبست ورکړي صرف روزه او ماته کی نبی خو الله تعالی دغه عمل د ګناهونو کفاره جوړي چې الله تعالی به د ګناهونو سلیری کوي او دا عمل الله تعالی د جهنم څخه د خلاصون ذریعہ جوړي چې دا بنده به الله تعالی د جهنم څخه خلاصي حضرت سلمان فارسی وایي چې کله پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا خبره وکړه نو په مجلس کې یو صحابي دی هغه د پیغمبر علیه السلام څخه پوښتنه کوي ورته د الله رسول موږ ټول غریبان مسکینان یو موږ ورځ ټول په لوږه تیرو او شپه په لوږه باندې تیرو زموږ سره غوسه بندوبست نشته موږ به د یو مسلمان د روزمات بندوبست څنګه وکړو دا فضیلت پیدا کول دا ثواب پیدا کول دا اجر پیدا کول دا زموږ په نصیب او قسمت کې نه دي ځکه موږ په خپل غریبانی نه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته له صحابه دا د تاسو د پاره کچيري یو مسلمان د بل مسلمان روزه او ماته کې صرف په یو غړپ اوبو باندې یو مسلمان د بل مسلمان روزه او ماته کې صرف په یو خورما باندې یو مسلمان د بل مسلمان روزه او ماته کې صرف په یو ګلاس لومبو باندې نو هغه تعالی تعالی دغه بدله ورکی چې دغه د ګناهونو کې پاره وي دغه به د جهنم څخه د خلاصون ذریعہ وي ورته کچيري یو مسلمان د بل مسلمان روزمات په داسې شکل وکي چې هغه په ماړه نس باندې دغه بندوبست وکي بیا خو به دغه په عوض کې الله تعالی زما د حوض کوثر سره د قیامت په میدان کې دی داسې اوب کې چې بیا به د جنت تر ننوتو پورې پر د باندې تندرانسي بیا الله تعالی زما د حوض کوثر صدت عبور کی او پیغمبر علی السلام من شرب منه لا يظمأ ابدا چې کوم چاته الله تعالی د حوض کوثر سک اور نصیب کړه الله تعالی بیا درکې جنت تر ننوتو پوری پر د باندې تند نه راولي حضرت سلمان فارسی وای په مجلس کې یو صحابي ورته پورته ورته مل حوض یا رسول الله اذا الله رسول حوض چی شه دی چې کم سړی د یو روزاتی د روزمات په ډک نصر بندوبست وکي الله تعالی ستا د حوض ساغه ته سک ور کوي ای استا حوض دی چش پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ورته حوض اعطانه ربي ماته الله تعالی یو حوض را کړی دی مسیرته من عدن الى عمان البلقاء دا غي اندازه داسې د لکه د عدن سونه سي در عمان البلقاء پوری عدن غالبا د په بحرین کې دی وطن دی او عمان البلقاء دا غالبا په شام کې دی او د دې دوه په مابین کې ډېره غټه مسافت او اندازه ده پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام زما د حوض مقدار او غټواله دومره دی لکه د دې ځای صدر اغه ځای پوري ماؤه احلى من العسل دا اغي وبدر عسل خوږی دي واشد بياض من اللبن دا اغي وبدر شدو تک سپینې دي واكوابه عدد نجوم السما پر هغه حوض سربیره شاوخوا چې کومې کوزیره ګرځېدلې دي چې انسانان به د هغې څه اوبه چښي هغې د اسمان د ستورو څه هم ډېرې دي من شرب منه لا يظمأ ابدا چې کوم چاته الله تعالی د دې حوض څخه د قیامت په میدان کې ورکړه بیا چې در څو پورې جنت ته ننوځي در هغې وخته به تند نه راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي من اول ناس ورودا یا اول ناس ورودن پر دی اولنی کم کسان راضی پټوله قیامت په انسانانو کې پټوله اهل قیامت کې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د حوض کوثر سکه چاته ورکول کیږي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د هغې سلور علامې بیانوي سلور کسان دي اول علامه دا د الشعث رؤوسا چې هغه ټوله ورځ په مزدوري کې تیره کړې ده
هغې ټوله ورځ په دنیا کې په خواري کې تیره کړې ده، د هغې سر و ژره او د بدن ټوله ویښتان سره ګډوډ دي او د خارو ډک دي او ستړې ستومانه زندګي ده. الدنس ثیابا چې د هغې جامې همیشه خیرني، هغې په خپل محنت کې دی، هغې په خپله مزدوري کې دی، هغې په خپل کسب کې دی، د هغې لباس همیشه خړ پړ دی. لا ينکحون المتنعمات، چې کله د یو چا کور ته د نکاح پیغام ورکي، هغه چې د ده رنګ ته وګوري، د ده ستړیا ته وګوري، د سره د نکاح کولو تیاری نه لري. ولا يفتحون لهم السدد، چې کله د چا د کور دروازه ور وټکي، هغه په کور کې د ننه ناستې حال ور راوستي، وایي صاحب په کور کې نسته. نه د ده سره د نکاح تیاری څوک لري، نه د ده سره ملاقات ته څوک زړه ښه کوي، نه د ده دپاره صفا لباسي او نه د ده دپاره ښه رنګ او ښه بدني. نو ستړی ستومانه او په معاشره کې کمزوری سړی او د معاشرې په خلکو کې د کښتې درجې والا سړی، پیغمبر علیه السلام وایي زما د حوض څخه اولنۍ څکه دغه خلکو ته ورکول کېږي. ځکه پیغمبر علیه السلام وایي دا د همدردۍ میاشته ده او دا د مسلمان د غمخوارۍ میاشته ده. دی کې د مسلمانانو مدد کول، دی کې د مسلمانانو نصرت کول، او چې کوم چاته الله تعالی دې میاشته کې د مسلمان نصرت او مدد ور نصیب کړي، د هغې زندګي به په قیامت کې ډېره وسایي. ځکه به وسایي چې د قیامت میدان کې به د پیغمبر د حوض کوثر څکه د هغې په نصیب او د پیغمبر حوض کوثر داسې مبارک دی چې د هغې څکه د چا په نصیب سوله، د هغې د قیامت میدان بیا وساسو. او پیغمبر علیه السلام د دې میاشتې متعلق بلکې د عام زندګۍ متعلق، من نفس عن مؤمن کرب من کرب الدنیا، یو سړی په دې میاشته کې یا په عامه زندګي کې د یو مؤمن سره د دنیا د مشقت او د دنیا تکلیف په خپل کومک و نصرت باندې لري کوي. هغه یا د په قریبانو کې دی، یا هغه د په همسایګانو کې دی، یا هغه د په متعلقینو کې دی. د په خپله زندګي کې ولیدی چې هغې په مشقت کې دی، هغې په تکلیف کې دی، د هغې زندګي ډېره ستړې ده او هغې د ډېرې ستړیا سره مخامخ دی. نو بیا خو الله تعالی ته د دې عمل داسې محبوبي، نفسه الله عنه کرب من کرب الدنیا والآخره، الله تعالی به د دنیا او د آخرت ستړې ټولې پر د اسانه کوي. که چیرې په دې میاشته کې یو سړی د یو مسلمان سره مشقت او تکلیف لري، نو بیا خو د دې په عوض کې الله تعالی د دې بنده سره دا کوي چې د دنیا د تکلیفو عوض هم الله تعالی ورکوي، د دنیا د تکلیفو سبب هم الله خلاصوي، او د آخرت په تکلیفو کې هم عوض الله ورکوي، د آخرت د تکلیفو سبب خلاصوي. او پیغمبر علیه السلام وایي ومن یسر علی معسر، که چیرې یو چا پر یو تنګ دسته باندې اساني راوستله، یو سړی په سختي کې دی، تا پر هغې باندې اساني راوستله، نو یسره الله فی الدنیا والآخره، الله تعالی به د دې بنده سره په دنیا او آخرت کې د اسانۍ معامله کوي. څه معنا ده دې؟ یو سړی دی، هغې ته وینې هغې ستا در قرض لاندې دی او تا پیسې هغې ته په قرض باندې ورکړي دي، او د قرض تا د هغې سره دا وخت ټاکلی دی چې دغه وخت له به زه قرض در ادا کوم. لیکن چې کله دا زمانه راغله د هغې غریبه سره د قرض د ادا کېدلو وس و توان نسته، زړه دا غواړي چې ستا قرض در ادا کم، اقرار په دې باندې کوي چې ستا قرض پر ما باندې دی، زه ستا قرض در کوم، لیکن د هغې سره د قرض د ادا کولو څه ضرورت نه وي. تا ته هم دا در معلوم وي چې د دې غریبه سره دومره شی نشته چې زما قرض را ادا کړي. بیا تا د ځانه سره دا فیصله وکړه، ټیک د زمنم تا ته دا حق شته چې د هغې سره ته سختي وکړې، د هغې سره د خپل قرض غوښتنه وکړې، لیکن صرف په دې خانیت باندې چې دا د الله تعالی یو مخلوق دی، نن الله تعالی پر د باندې امتحاناً سختی راوستلې ده، زه به د ده سره اساني وکم، نو د هغې په شکل ته دا ورته وایه چې سړی زما خو قرضه پر تا باندې ده، ټیک د زمانه هم ستا سره اوس د قرض د ادا کېدلو توان نشته، چې کومه زمانه کې الله تعالی تا ته وس درکړي هغه وخت ما ته خپل قرض را ادا کړه. دا د هغه مسلمان سره اساني ده چې کله یو سړی د بل مسلمان سره په دې میاشته کې اساني کوي، نو پیغمبر علیه السلام حدیث دی الله تعالی به په دنیا او آخرت کې د ده سره اساني کوي. یا یو سړی دی هغې د کارخانې مالک دی، یو سړی دی هغې د کمپنۍ مالک دی، یو سړی دی د هغې د لاس لاندې خلک مزدوران دي، کارګر دي، کار کوي، او د روژې مبارکه میاشته ده،
او پر هغې باندې په کار کولو کې سختي راځي، نو دی د دې نورو میاشتو په پرتله باندې د دې میاشتې په خاطر د هغې مزدورانو سره د اسانۍ معامله کوي او د هغې مزدورانو د وسایي خیال ساتي، د هغې مزدورانو د ضرورت او د روژې خیال ساتي. نو چې کله دی د هغې سره اساني وکړي، الله تعالی به د ده سره په دنیا او آخرت کې اساني کړي. یا یو سړی دی کور ته رالی، کور کې زنانې دي او زنانې د کور خدمت کوي او د روژې میاشته ده او ډیر خدمتونه دي، د ټولو خوب کور خوراکه برابرول، د هغې ډوډۍ پخول، کله کله پر زنانو غریبانو باندې دا ډیره سخت دی. نو سړي سره د کور د مالک سره د دې احساس ورسره وي چې زما د کور انسانان په ډیره سختی کې دي او زما په وس کې دا سته چې پر هغې باندې اساني جوړه کړم. نو که چیرې بیا د روژې په خاطر باندې الله انسان د دې خپلو انسانانو سره اساني وکړي، د دې په عوض کې به الله تعالی په دنیا او آخرت کې د دې سړي سره اساني کوي. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي من یسر علی مسلم یسره الله فی الدنیا والآخرة، چې کم څوک د چا سره اساني وکړي الله تعالی به د هغې سره په دنیا او آخرت کې اساني کوي. لکه الله تعالی هم دا فیصله کوي وان کان ذو عسرة فنظرة الی میسرة، که چیرې ستا قرض پر یو چا باندې دی، هغې ستا در قرضونو لاندې دی او هغې په دې وخت کې خاوند د عسرت دی، عسرت معنا په سختی کې دی، په تنگ دستی کې دی، هغې په مسکنت کې دی، نو فنظرة الی میسرة، ته د اسانۍ پورې یو څه وخت ورکوه چې کله الله تعالی د ده سره د اسانۍ معامله وکړي بیا د هغې سره د خپل حق مطالبه کوه. نو الله تعالی ته په دې میاشتو کې نرمي ډیره خوښه ده. الله تعالی ته په دې میاشته کې د انسانانو سره همدردي ډیره خوښه ده او الله تعالی ته په دې میاشته کې د انسانانو سره محبت کول، د انسانانو سره د اسانۍ معامله کول ډیره خوښ دي. چې کله ستا پر یو چا باندې قرضه باندې د زمنم قانونا تا ته الله تعالی دا حق درکړی دی چې پر خپل وخت باندې قرضه وغواړه. که چیرې د هغه د قرضې توان نه لري، قانونا تا ته دا حق سته چې هغه راګیر که په قید کې واچوه، لیکن ستا ایمان د یو مسلمان ایمان دا تقاضا کوي چې سړی دې ته مه ګوره چې پیسې څومره ولاړې څومره رالې، دې ته مه ګوره ډېرې به ولاړې سي ډېرې به راسي، ډېرو خلکو له په لاس ورلې د ډېرو خلکو څه ولاړې. د پیسو مسله نه ده، د تګ و راتګ مسله نه ده، دا د الله تعالی مخلوق دی، دا د الله تعالی عیال دی، دا د الله محبوب بنده دی. که چیرې د الله د محبت په خاطر ته نن د دې بنده سره اساني وکړي، الله تعالی به د دې په عوض کې ستا سره ډېره اساني کوي. بس په دغه جذبه باندې، په دغه مینه باندې، په دغه محبت باندې، په دغه همدردي باندې د مسلمان سره اساني کول، دغه اساني د الله تعالی ډېره خوښوي او د دې اسانۍ په عوض کې الله تعالی د زندګۍ اسانیانې ټولې د سړي په نصیب کوي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی من کان فی حاجت اخیه، یو سړی هغې د بل مسلمان په حاجت کې روان دی، هغې غریب دی، د هغې د غربت خیال ساتي، هغې کمزوری دی، د هغې د نصرت خیال ساتي او د هغې ضرورت دی، د هغې د ضرورت پوره کولو خیال ساتي. چې ته کله د الله د بنده د ضرورت پوره کولو خیال ساتي، کان الله فی حاجته، الله تعالی بیا ستا په ضرورت پوره کولو کې لګیا وي. الله تعالی د لوړه سره ستا په کار کې برکت واچي، الله تعالی د لوړه سره ستا د تجارت حفاظت وکړي، الله تعالی د لوړه سره تا د پریشانیو نه جوړی سو وساتي. الله تعالی چې پر تا باندې کوم مشکلات یې الله تعالی د هغه مشکلاتو مخنیوي بیا ستاسو کوي. زه دا وایم دا دنیا صرف امتحاني ده، زما په الله قسم دا مې عقیده ده چې د الله تعالی خزانې ټولې ډکې دي او دا مې عقیده ده چې الله تعالی پر هر څه باندې قادر دی او دا مې عقیده ده چې الله تعالی هر څه، الله تعالی چې اسمانونو مځکې پیدا کولی سي، د یو بنده یوه ګوله په ډېره اسانه طریقه پیدا کولی سي. که پر کم چا باندې الله تعالی ضرورت او حاجت راوستلی دی، دا پر هغې باندې امتحان دی، لیکن چې کم چاته الله تعالی مال او دولت ورکړی دی، پر هغې باندې امتحان دی. چې مال او دولت والا څومره صبر کولی سي، الله تعالی د هغې د مسکنت والا څومره صبر کولی سي، الله تعالی د هغې د صبر امتحان اخلي. او چې کوم چاته مال او دولت ورکړی دی، الله تعالی د هغې د همدردۍ او د غمخوارۍ امتحان اخلي. او دنیا دارالامتحان دی او دې امتحاني دنیا ده او د دې امتحان نتیجه به هلته ښکاره کېږي چې د سړي سترګې د دنیا څخه پټې شي. یو بل حدیث کې راځي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دې الفاظو باندې من فرج عن مؤمن کرب من کرب الدنیا،
چې یو سړی د بل مسلمان سره د دنیا د مشکلاتو سره یو مشکل لري کی. څنګه مشکل لري کی؟ یو سړی د ستا په همسایګانو کې هغه غریب دی، یو سړی د ستا په قریبانو کې هغه غریب دی، د هغې په کور کې بچان دي، د هغې سرای د کرایې دی او د هغې زندګي ټوله د غربت ده. هغې غریب چې کله سهار وځي دی بازار له او در مازدیګره پورې سرګردان نه روګرځي، هغې نه مزدوري پیدا کړي، نه روزانه پیدا کړي، نه څه نفقه پیدا کړي. ستاسو سره د هغې احساس نشته چې هغې مازدیګر خپل کور ته را رواني او کور کې تورسري او بچان د هغې په انتظار چې اوس به بابا سره راوړي. لیکن بابا غریب ټوله ورځ سرګردانه تېره کړې ده، نه د هغې روزانه پیدا سوه، نه د هغې نفقه پیدا سوه. د هغې سره د بدن راحت او ستړیا او لوږې تږې یوه ذره خیال نشته، صرف په دې خاطر چې ماته یو مزدوري را پیدا سي، په هر شکل چې زه په هغه مزدوري کوم. لیکن هغې غریب ته مزدوري هم نشي ور پیدا چې بیا دی کله د روژه مات پر وخت باندې دی کور ته ورننوځي. زما د په الله قسم یې زما زړه دا وایي چې د هغې کیفیت دا یي چې یا الله مرګ وایي خو دې کور ته زه نه وی ورغلی، چې هغې د خپلو تورسرو، هغې د خپلو بچانو څخه په کوم شکل باندې شرمیږي او هغې ته د دې خپلو تورسرو د دې خپلو بچانو په کوم شکل د مدد فکر. که یو سړی په دغه کیفیت کې او بل مسلمان را ولاړ شي د دغه پریشانی لرې کړي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وايي من فرج عن مؤمن کرب من کرب الدنیا، چې یو سړی د مسلمان د زندګۍ سره یو تکلیف د تکالیفو سره د دنیا لرې کړي، نو فرج الله عنه کرب من کرب یوم القیامه. د قیامت ورځ را روانه ده، د قیامت د ورځ نفستنګي را روانه ده او د قیامت د ورځ بدحالي پر هر مسلمان را روانه ده. د هر مسلمان دا عقیده ده. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وايي چې کله قیامت کې جهنم را ښکاره سي، اویا فرشتو د هغې جلو نیولی، د هرې فرشتې په کومک کې 80,000 فرشتې ورسره ولاړي او هغې پر د انسانانو باندې راغوټه کېږي. که د یو سړي سره د 80 نبیانو عمل ورسره وي، لا به هغه دا چیغې کړي چې نن زما دپاره خلاصون نشته. نو په دغه ورځ به الله تعالی د هغه سړي مرسته کوي، د هغه سړي سره به مشکل لرې کوي او هغه سړي ته به اساني جوړوي چې کوم چا په دنیا کې د یو غریب مسلمان سره اساني کړي او د یو غریب مسلمان د زندګۍ سره مشکلات لرې کړي. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي دا میاشته د همدردۍ میاشته ده، دا میاشته د غمخوارۍ میاشته ده او دا د مسلمانانو سره د مرستې او د کومک میاشته ده. چې کم چا د مسلمان مرسته او کومک وکړي، هغې د قیامت میدان ځان ته اسانه کړي، هغې د قیامت د میدان د مشکلاتو څخه خپل ځان صفا کړي. خو دا مدد څوک کولی شي؟ دا به څنګه کوي؟ دا هغه څوک کولی شي چې د کم چا په زړه کې د الله تعالی سره محبت شي. دا به هغه څوک کولی شي چې په دې نیت باندې کوي چې دا مخلوق دا د الله تعالی مخلوق دی او زما د الله سره محبت دی، د الله د محبت په خاطر زه د دې مخلوق سره مرسته کوم. لیکن الله تعالی دې موږ معاف کړي، زموږ معاشره کې اوس یو مرض ډیر شوی دی، لکه دیکاوه ده، لکه ریاکاری ده، لکه فوټو سیشن دی، لکه تصویر سازی ده. چې 1 روپیه 10 روپیه 15 روپیه یوه بوڼۍ وړه چاته ورکوي، بس تصویرونه دي او بس تصویر کشي ده او ریاکاری ده او بس په دې دنیا کې خلک را روان دي. د مسلمانانو عزتونه خرابول او د مسلمانان درفدر کول او مسلمانان ستړي کول او د مسلمان د رسوایي فکر کول او د هغې په عوض کې د خپل ځان دپاره جنت غوښتل، دغه د زندګۍ هغه لویه جهالت هم دی، دغه د زندګۍ لویه ناپوهي هم ده. د غریب پر دې باندې ثواب غواړي، لیکن ما درته ویل د اردو یو ډېر ښه متل دی، هغه وایي نیکي برباد ګناه لازم. نیکي خو دې د لاسه ووتله چې ووتله، لیکن هغونه نور په ګناه باندې پسې اخته شي. بس زموږ معاشره کې دا مرض دی. په کور ته سهار درته ولاړ صاحب غرمه راوځي، پر دکان باندې رشت د ځان دپاره جوړ کړی چې خلک ما ویني چې د پلانکي و دکان ته خو بیا دونه غریبان ولاړو او دې کې صرف د غریبانو تذلیل دی، د پلانکي و کور ته خو دونه ولاړو صرف د غریبانو تذلیل دی. نو په دې شکل باندې دغه ثواب او دغه مدد او دغه نصرت دې ته نه ثواب ویل کېږي نه مدد او نصرت ورته ویل کېږي. صرف په دې جذبه باندې کول چې دا زما د الله مخلوق دی، دا زما د الله محبوب انسانان دي او پیغمبر علیه السلام وایي دا د الله عیال دی او الله تعالی ته په انسانیت کې ډیر محبوب انسان هغه دی چې د الله تعالی د عیال سره ښه کوي.
په دغه جذبه باندې چې کم سړی دا عمل وکي او د مسلمان د زندګۍ څخه تکلیف لري کی د دې په عوض کې الله تعالی د قیامت د میدان تکلیفونه د انسان د زندګۍ څخه لري کوي. ځکه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وی چې دلته تاسو کم مدد کوئ د اخواصه د الله تعالی مدد راځي. داسې نه دی چې د الله په مدد کې کمی دی، الله تعالی صرف تاسو امتحان اخلي چې تاسو څه کوئ. حدیث شریف دی الراحمون یرحمهم الرحمن، چې کم خلق د دنیا پر انسانانو باندې رحم کوي الله تعالی د اسمانو څخه پر هغوی باندې رحم کوي. ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء. امځکې والا په خپل مابین کې رحم سره وکړي، خپلو همسایګانو ته سره وګورئ، خپلو قریبانو ته سره وګورئ، خپلو غریبانو ته سره وګورئ، نو یرحمکم من فی السماء د اسمان والا به در باندې ورحمېږي. نن چې کم نظام پر موږ باندې روان دی، زما د په الله قسم زما د عقیده ده چې دا د ټولو څه مخکې اول زما عمل دی، بیا د دې معاشرې عمل دی، بیا د دې انسانانو عمل دی. که حاکم را باندې ظالم دی او که را باندې ګرانی ده او که را باندې سختی ده او که را باندې درفدری ده او که را باندې بدامني ده، زه په خپل مابین کې ظالم یم، زه په خپل مابین کې رحم نه لرم او زه په خپله در خپله وسه پورې ظلم کوم، نو بیا به د الله تعالی سره د رحم تمه څنګه وکړم؟ نو بیا زما پر سرم الله ظالم راولي، بیا پر ما باندې ګرانیم الله یږدي، بیا پر ما باندې سختیم الله یږدي او پر ما باندې بد امنیم بیا الله تعالی یږدي، ځکه ظلم اول د ټولو څه ما کړی دی. نو ځکه پیغمبر علیه السلام وایي ارحموا من فی الارض، امځکې والاو په خپل مابین کې پر له ورحمېږئ نو یرحمکم من فی السما، د اسمان والا به پر تی باندې رحمېږي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حضرت زبیر رضی الله عنه ته څه وایي؟ ورته یې زبیره الله تعالی د هر انسان دپاره د رزق دروازه ټاکلې ده او د رزق دروازه د دې اوه اسمانو څخه لوړ د الله تعالی د عرش سره لګېدلې ده. د هر بنده د رزق دروازه پر هغه ځای باندې ده او هغه د رزق دروازه داسې ده چې نه سهار بندېږي، نه ماښام بندېږي، نه د ورځې بندېږي، نه د شپې بندېږي. ورته یې زبیره د هغې خوا څخه چې رزق راشوه کېږي هغه د انسان د نیت په مقدار، هغه د انسان د عطا په مقدار، هغه د انسان د صدقې په مقدار باندې دی. چې انسان څنګه نیت دی، څنګه ورکړه ده، څنګه صدقه ده. که چیرې دلته د انسان د صدقې دروازه کمه سي، الله تعالی ته د رزق دروازه ور باندې کمه کړي. او که چیرې انسان دلته د خپل نیت دروازه پراخه کړي، د صدقې دروازه پراخه کړي، الله تعالی د اسمانه څخه د رزق دروازه ور باندې پراخه کړي. اخر پیغمبر علیه السلام ای زبیره په خپلم پر ځان تنګي مراوله، د مسلمانانو سره هم د تنګي معامله مکوه، الله تعالی به تاسو د تا سره تنګي نه کوي. ورته یې زبیره الله تعالی ته په ټولو اعمالو کې د مسلمان سره بخالت او تنګي کول دا ډیر ناخوښ عمل دی. د هغې وجه دا و حضرت زبیر رضی الله عنه چې صاحب د اصابه لیکلی دي چې حضرت زبیر رضی الله عنه باندې زندگی داسې تیره سوه د هغې به زر غلامان خالي د هغې د مال او د مځکو څخه به خراج راټولاوی، لیکن په ټوله زندگی کې د هغې په کور کې یو دراهم پاته نه سلو چې هغه به راتلو پر هغه لار به صدقه کېدل. حضرت زبیر رضی الله عنه چې کله د دې دومره مال او دولت سره وفات کېدی، په دې وخت کې دی د 100,000 دراهمو قرضدار و. زه دا وایم چې د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث مبارک دی الراحمون یرحمهم الرحمن، چې کم څوک رحم کوي پر هغې باندې الله تعالی رحم کوي. کم ځکې والا په خپله په مابین کې رحم پر له وکړي بیا خو به الله تعالی د دوی سره ضرور د رحم معامله کوي. ځکه دا میاشت ده دې کې د مسلمانانو سره مینه کول، د مسلمانانو نصرت کول، د مسلمانانو همدردي او غمخواري صرف په دې نیت باندې کول چې دا زما د الله مخلوق دی، بس دا زما د الله محبوب انسانان دي او ما درته ویل د پیغمبر قول دی چې دا زما د رب عیال دی. پیغمبر علیه السلام وایي په احسب الله تعالی ته د ټولو محبوب هغه انسان چې هغې د الله د عیال سره ښه زندگی کوي. په دې مینه باندې د الله تعالی محبت سړی دې ته مجبوره کوي چې د الله د مخلوق سره سړی اساني وکړي. تاسو ګورئ دنیا کې هم دا قانون دی چې د سړي د یو چا سره محبت وي د هغې د ټولو کورنیو د ټولو خاندان سره محبت وي، د هغې د وطن او د مځکې سره لا محبت وي. چې کله ستا د الله تعالی سره محبت دی نو دا خو د الله تعالی مخلوق دی، د دې سره به ستا محبت څنګه نه راځي. زموږ د امت کې یو لیونی تیر سوی دی مجنون چې هغې د عشق زندگی تیره کړې ده، د چا باندې عاشق دی؟ په لیلا باندې عاشق دی.
د هغې زموږ په دې کتابو کې ډېرې زیاتې واقعات را نقل کیس او هغې ته الله تعالی عجیبه د جنون او د لیونتوب عشق او مزاج ورکړی و د لیلا سره. یو کتاب کې لیکلی دی یو ورځ په یو لاره کې را روان دی عرب خانه بدوش کوچان خلک او مجنون په عربو کې او لیلا هم په عربو کې. نو دی چې به کله یو ځای کژدۍ جوړې کړې د کژدۍ به دیوالونه ول بیا به دوباره ورځ هغه کژدۍ وړلې هغه دیوالونه به پاتېدل بیا به بل ځای خیمې و کژدۍ لګولې بیا به بل ځای لګولې. مجنون یو ورځ د ملګرو سره روان دی چې کومه کژدۍ ولاړه د کژدۍ تللې ده او کژدۍ بار سوې ده د کژدۍ هغه د کونج دیوالونه آثار پاته دي. نو مجنون لګیا سو د دیوالونه مچوي. نو هغه ملګري چې ورسره دی هغې دستي د لاس ونیوی مجنونه ته خو رښتیا لیونی د دیوالو څه ته څه غواړې دی څه ورته وایي وایي لقد امر علی الدیار دیار لیلا زه د لیلا پر کور باندې رالمه اقبلو زلجدار زلجدار زه دا دیوالو مچوم دا دیوالو مچوم وما حب الدیار شغفنا قلبی د دیوالو محبت زدی ته نه مجبوره کړي ولیکن حب من سکن الدیار چې دی دیوالو کې کم څوک اوسېدلی دی د هغې محبت زدی ته مجبوره کړه. نو د لیلا محبت هغه دې ته مجبوره کوي چې هغې د لیلا د کور دیوالونه مچوي. نو د الله محبت به سړی څنګه دې ته نه مجبوره کوي چې د الله تعالی د مخلوق سره د الله د عیال سره سړی محبت وکړي او د هغې نصرت وکړي د هغې مدد وکړي د هغې غمخواري وکړي او د هغې سره کومک وکړي او د هغې د پریشانۍ د لرېوالي فکر وکړي. مولانا روم رحمت الله علیه وایي مجنون په کوڅه کې را روان دی نو سپی را روان دی په مخه باندې نو مجنون هغه سپي ته ورغوټس هغه سپي پښې ورمچوي. مولانا روم رحمت الله علیه وایي فای سگ مجنون بوسید خلق گفت این چی بود. مجنون چې کله د سپي پښې ورمچ کې خلک ورته ویل مجنونه دا څه کوې داسې ورته ویل گفتو این سگ در کوچه لیلا رفته بود او دا سپی ورځ د لیلا په کوڅه کې تیر شوی دی زما د لیلا سره محبت دی نو د هغې د کوڅې د سپي سره زما محبت دی. مولانا روم رحمت الله علیه اخر سوی عشق لیلا که کم از مولا بود. مجنون د لیلا په عشق کې لیونی دی او ته د الله عاشق او د الله بنده او د الله محبوب ځان بولې د الله محبت به د لیلا د محبت څخه څنګه کمی و عشق لیلا که کم از مولا بود گوی گشتن بحر آن اولا بود. د الله په محبت کې د ځانه سګین جوړول چې کم طرف ته ګیلیږي هغه طرف ته د الله محبت ته ځان رسي. زه دا وایم چې دا میاشتې دا د روژې مبارکې میاشتې دي پر انسانانو باندې ډېرې د سختۍ زمانه ده پر انسانانو باندې ډېرې د ګرانۍ زمانه ده د چا د بچانو د روژه مات بندوبست نسته د چا د بچانو د پیشلمي بندوبست نسته څوک د مسجدانو په دروازو کې چیغې وایي څوک د چا پر دکانو باندې ګرځي او څوک د خپل عیال نفقه په کم شکل باندې ټولوي. نو دا صرف پر هغې باندې مې امتحان دی پر ما او تا باندې مې امتحان دی چې هغې د دې خپلو ضروریاتو د دې خپلو مجبوریو صبر په کم شکل کولی شي او ما او تا باندې امتحان دی چې ما او تا د دې بنده مرسته په کم شکل کولی شي او د دې بنده سره ما او تا کومک په کم شکل باندې کولی شي. مولانا روم حضرت ډاکټر عبدالحی رحمه الله دا د حضرت حکیم الامت حضرت اشرف علي تانوي رحمت الله علیه خلیفه دی هغې ډېرې د حکمت ډکې خبرې کوي. هغې ورځ لیکلی دي په یو ځای کې لیکلی دي وایي چې کله موږ د الله تعالی عبادت کوو که روژه نیسو که لمونځ کوو که هر عبادت کوو دا عبادت موږ ته هلته په ښه راځي چې په زړه کې مې د الله سره محبت وي. که چیرې د انسان په زړه کې د الله سره محبت نه وي که ټوله زندګي په عبادت کې تېره کړي هغه عبادت د دې سړي په زندګي کې د یو بیشته نتیجه او ثمره نه لري. حضرت ډاکټر عبدالحی رحمه الله وایي چې زه کله دعا کوم چې الله زما په زړه کې ستا محبت راواچوي بنیاد ستا محبت دی وایي زما په دې زړه کې الله تعالی الهامن یو خبره راواچوي وایي عبدالحی ته زما سره محبت کول غواړې او تاسو در اوسه پورې لیدلی نه یم لیکن زما سره تعلق جوړول او زما سره محبت په داسې شکل باندې غواړئ لکه یو څوک چې یو ذات ویني بیا محبت ورسره کوي.
وای ما ته په دې زړه کې وای چې عبدالحی په دې دنیا کې زما محبت په دنیا کې زما لیدل کول زما دید کول دا ناممکن دي، لیکن که ته زما سره محبت کول غواړې نو ما د خپل محبت طریقه هغه دا د خپل محبت مظهر د خپل بندگان یې شتي. که زما د بندگانو سره ستا زندگی د محبت او د کومکی بیا خدا ښکاره ده چې ستا په زړه کې زما محبت ستا، او که زما د بندگانو سره ستا زندگی د بغض او د نفرت دي او د هغې مرسته نسې کولی، د هغې محبت د هغې غمخواري نسې کولی، بیا په دې دعوه کې دروغجن یې چې ته وایې زما په زړه کې ستا محبت. زه دا درته وایم چې دا ډېره نازکه مسله ده، په الله قسم ډېره نازکه ده چې انسان د الله تعالی محبت ته هلته رسیږي چې د انسان په زړه کې به د دې مخلوق سره محبت وي، او چې در څو پورې د مخلوقاتو محبت، د مخلوقاتو سره مینه، د مخلوقاتو د مشکلاتو کې مرسته کول د انسان په زړه کې نه وي، در هغې وخته پورې د انسان د الله سره محبت نشي راتلی. او چې در څو پورې د انسان په زړه کې د الله محبت نه وي، هغې که شپه ورځ د الله په عبادت کې تیر کړي، هغه عبادت د الله تعالی په دربار کې د یو بیشته قدر و قیمت نه لري. ځکه مولانا روم رحمت الله علیه عجیب حکیم انسان دی. هغه څه وایي؟ هغه وایي ز تسبیح و سجاده و دلق نیست. د الله محبت په دې نه دی چې ګرده ورځ سبحان الله سبحان الله وایي. د الله محبت په دې نه دی چې غټه چپنه دې اغوستې ده. د الله محبت په دې نه دی چې رنګ دې ډېر دینداره جوړ کړی دی. د الله محبت د دې شانو سره کار نه لري. ز تسبیح و سجاده و دلق نیست، طریقت بجز خدمت خلق نیست. که طریقت غواړې، که تصوف غواړې، که بزرگی غواړې، که د الله خدمت د الله محبت غواړې، د هغې یوه طریقه ده د خلکو خدمت کول، د خلکو مرسته کول، د خلکو مدد کول، د الله د مخلوق سره محبت کول او په مشکلاتو کې د هغې مدد و نصرت کول. دا د طریقت دی، هم تصوف دی، هم بزرگی ده، هم د الله د محبت لنډه لار او طریقه ده. ځکه یو عمل په دې میاشته کې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د احادیث صدا ښکاره کیږي چې انسان به د انسانانو سره د سهولت او د اسانۍ معامله کوي. که چیرې یو ځای څوک مجبوره وي، د مجبوره مرسته کول، هغې که د سړي په همسایګانو کې، هغې که د سړي په قریبانو کې، هغې که د علاقې په عامو مسلمانانو کې چې سړی د خپل وسته پورې د مؤمن مرسته وکړي، دا د دې دنیا د دې میاشتې بهترین عمل دی. حضرت انس رضی الله عنه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام څخه غوښتنه کوي، ای د الله رسوله د روژې په میاشته کې کم عمل ډیر بهترین دی؟ د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي د روژې په میاشته کې صدقه کول بهترین عمل. یا هغه روایت په دې الفاظو باندې راځي چې حضرت انس رضی الله عنه د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام څخه پوښتنه کوي، ای د الله رسوله کومه صدقه ډیره افضله ده؟ پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وایي د روژې په مبارکه میاشته کې چې د یو غریب مرسته سړی وکړي، دا په ټولو صدقاتو کې افضل ترینه صدقه ده. او دویمه خبره هغه دا ده چې د خپلو مشکلاتو د پریشانیو حل. ټول انسانیت په پریشانی کې دی، ټول انسانان په سختو حالاتو کې دي. د یو طرف ته ګرانی ده، د بل طرف ته بدامني ده، د بل طرف ته بل څه دي بل څه دي. انسانان ټول اکثریت په مشکلاتو کې دي. د خپلو مشکلاتو د حل دپاره که یو طرف ته سړی نور اسباب لټوي، د خپلو بیماریو دپاره که سړی علاج او ډاکټر لټوي، نو د دې دپاره په دې میاشته کې یوه بهترینه طریقه هغه دا د صدقه کول. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام حدیث دی چې د صدقې په ذریعه باندې د انسان د زندګۍ څخه 80 مشکلات الله تعالی لرې کوي. د صدقې په ذریعه سره د 80 بلاو مخ الله تعالی ګرځوي، او د صدقې په ذریعه سره الله تعالی د 80 بلاو مصیبتو څخه انسان فارغ خلاصوي. دنیا کې پر انسان باندې مشکلات دي. زه خدا وایم چې د دنیا مشکلاتو متعلق خلا سړی دا تمي چې ورځ به ختم سي، یو ورځ به د دنیا سختی په اسانی باندې بدل سي، یو ورځ به د دنیا مشکل دا پر راحت باندې بدل سي، او د دنیا په امور کې به وخت الله تعالی اسانی را سره وکي. لیکن لوی سخت هغه د قبر سخت ده. خدا نه خواسته که د سړی د قبر مشکلات راس، د سړی د قیامت د میدان مشکلات راس، هغه سختی بیا ډیره سخته ده. نو د دنیا د مشکلاتو د خلاصون دپاره هم صدقې کول،
او د آخرت او د قبر د مشکلاتو څخه د خلاصون دپاره هم په دې میاشت کې بهترین عمل د مسلمان سره صدقه او همدردي کول. زه دا وایم ما درته ویل چې دنیا کې که سړي باندې مشکلات راسي خو سړی به یو څوک تسلي لري. خاوند د زنانې مرسته کوي، زنانه د خاوند مرسته کوي، بچی د پلار مرسته کوي او پلار د بچو مرسته کوي په دنیا کې که مشکلات راسي. لیکن کچیرې په قبر کې مشکلات راسي چې الته صرف تنهایی ده، الته صرف خاموشي ده، الته صرف توره تیاره ده، په هغه تیاره، په هغه خاموشي او په هغه تک تنهایی کې به بیا د سړي په مشکلاتو کې څوک مرسته کوي چې د قبر څلور دیواله یو توره تیارې کوي او په دې کې سړی په عذاب کې مبتلا سي. سړی به هغه د خپل زړه درد وچاته ښکاره کړي. ځکه د ټولو څلویه مشکلات هغوی د قبر د تورې کندې مشکلات دي. د قبر د تورې کندې د مشکلاتو حل الله تعالی په دغه روژه کې او د دې روژې په صدقه کې ایښی دی. په دنیا کې که سړی هر څومره زندگی تیره کې خو آخر یو ورځ مرګ راځي. زه تاسو ته وایم په روژه کال په دې روژه کې خلک په ډېرو عمده لباسو کې و اخترونو میلې وې لباسونه تاسو ورسې په دې کال کې هغوی د قبر په توره کنده کې په سپین کفن کې پراته دي. بیا د هغوی په دماغ کې دغه زندگی هغه داسې ده که ان لم یکن شیئا مذکورا. تیر کال ډیرو خلکو دا روژې په ډیرو ګپو کې، په ډیرو میلو کې، په ډیرو چکو تماشو کې تیرې کې. تاسو ورځئ سږ کال هغوی د قبر په تنهایي او خاموشي کې پراته دي. تاسو د هغې حالات وګورئ. ما او تا خو سږ کال دای په دې جومات کې سره ناست دي، نه معلوم چې را روانه روژه زما او ستا بیا څه قسمتي. ما او تا پر دې دنیا باندې ژوندي که د قبر په توره کنده کې په تورو خاورو کې پراته یې. نو د دنیا په حالاتو سړی نه مغره کیږي. د دنیا د ښه لباس په مقابل کې همیشه سړی د کفن سپین لباس هم په خپل دماغ کې راګرځوي. د دنیا د ښه خوراکو په مقابل کې سړی دا تصور هم کوي چې دا جسم یو ورځ په قبر کې د چنجانو خوراک جوړیږي. د دنیا د ښو محلاتو د کورو په دې خاطر باندې سړی په غفلت کې نه راځي. دا فکر هم کوي چې د دې بدن دپاره د قبر توره کندم یو ورځ کور دی، یو ورځ زندگی ده، یو ورځ ژوند دی. نن په دنیا کې که لږ کمی د سړي د ضروریات وي، د سړي دستي واویلای، د سړي فریاد دي چې زما پلانکی ضرورت نه پوره کېږي، پلانکی نه پوره کېږي، پلانکی نه پوره کېږي. لیکن د قبر په زندگی کې که د سړي ضروریات راسي هلته به په څه باندې پوره کېږي. زما په الله قسم د هغې دپاره واحده لار دا ده چې دغه مبارکه میاشت چې راغلې ده د دې میاشته کې صدقه کول، د مسلمان مرسته کول، د مسلمان ضرورت پوره کول. الله تعالی به په قبر کې د دې بنده ضرورت پوره کوي. زندگی وهمی ده، زندگی ډیره چابکه ده، زندگی ختمېدونکې ده. په زندگی باندې مه دوکه کېږئ. زندگی بې باوره ده. پیغمبر علیه السلام وایي کم من مقبل یوم لا یکمله. ډېر خلک د نن مازدیګر انتظار کوي چې مازدیګر را رسیږي دی در دنیا تیر سي. وکم من مستقبل غد لا یدرکه. ډېر خلک د سبا سهار انتظار کوي چې سبا سهار را رسیږي دی د دنیا څخه تیر سوی. نو د زندگی باندې سړی نه دوکه کیږي، نه په مال او دولت باندې دوکه کیږي. دا مال او دولت د دې 2000 کاله کیږي، دا لاس پر لاس راځي، لاس پر لاس راځي، لاس پر لاس راځي. پر دې مځکه زما او ستاسو مخکې ډېر خلک اوسېدلي دي، هغو هم دا دعوې کړي دي چې زما کور دی، زما جایداد دی، زما مځکه ده. ته ورسه اوس پوښتنه ځینې وکړه چې د هغې بدنونه په خاورو کې ذره ذره پراته دي، چې هغه کور د چا و، هغه جایداد د چا و، هغه وطن د چا و، هغه دولت د چا و، هغه سپاري د چا و. ځکه د دې زندګۍ سره د آخرت دپاره یو توشه برابرول. حضرت جعفر ابن سلیمان دا د حضرت امام مالک د حضرت مالک ابن دینار رحمه الله مورید دی. مالک ابن دینار رحمه الله دا د خپل وخت ډېر صاحب کشف ولی او بزرگ تیر. یو ورځ جعفر ابن سلیمان وایي د روژې مبارکه میاشته ده، د خپل فر او د خپل استاز حضرت امام مالک ابن دینار رحمه الله سره روان یم. د بصرې په ښار کې پلپسې د بصرې کلی دی، په دې کې روان چې کله درې ځایه پورې ولاړو په کلي کې و دې طرف ته یو نوجوان ناست دی، هغې خپل کور جوړوي، د خپل کور تعمیر جوړوي
او هغې ته ډېر مستریان دي، ډېر کارګر دي، هغې ته امرونه کوي ته دا کار وکړه، ته دا کار وکړه، ته دا کار وکړه. په دې کې داسې ډېر په انهماک او په شغل او په مصروفیت کې لګیا دی. حضرت جعفر ابن سلیمان وایي مالک ابن دینار رحمه الله ما ته وایي چې دې نوجوان ته الله تعالی څومره ښه ځواني ورکړې ده او دی د دنیا په غلاظت کې څومره مبتلا دی غریب چې هغې د دنیا څخه د غلاظت او د دنیا د مصروفیت بغیر ګر څه بل څه نه پېژني نه بل طرف ته ګوري. جعفر ابن سلیمان وایي چې امام مالک ابن دینار رحمه الله ما ته وایي نه دي د خوښه چې زه دعا ورته وکړم چې الله تعالی د دنیا سره وګرځوي او نه د خوښه چې زه دعا ورته وکړم چې الله تعالی د جنت والا انسانانو کې جوړ کړي. ما ورته حضرت دعا ورته وکړه وایي چې کله ما او دی روان نو براغه نوجوان له نږدې ورلو سلام مې ورته وایي. هغه نوجوان مالک ابن دینار رحمه الله خو د نامه یې اورېدلي و پېژاندی نه، هغې داسې د صرف نظر روغبړ وکړي لکه یو پردي خلک چې یو اجنبي و مسافر خلک وي. اخر ما هغه نوجوان ته ویل چې دا مالک ابن دینار رحمه الله دی چې د علاقې معروف انسان دی. هغه نوجوان را ولاړ سو برای په لاسو باندې مچ کې ډېر احترام او قدر یې وکړي. مالک ابن دینار رحمه الله ورته ویل سړی په څه باندې اخته یې؟ هغه ویل دلته کور جوړوم. ورته ویل پر دې کور باندې څومره خرڅه کوې؟ پر دې باندې 1,00,000 دراهمه مې ورته ایښي دي چې خرڅه ورباندې کوم. مالک ابن دینار رحمه الله ورته ویل راسه سودا وکړو. ول یو سودا دې نه د خوښه؟ ول څنګه سودا کوي؟ ول دغه 1,00,000 دیناره ما ته راکه، د روژې مبارکه میاشته ده او د بغداد او د بصرې پر خلکو باندې ډېر غربت او ډېره ګراني او ډېر مسکنت دی. زه به دغه 1,00,000 دیناره د بصرې په غریبانو باندې تقسیم کم او تا ته به یو ذمواري در ولیکم چې الله تعالی به د دې کور پر ځای تا ته په جنت کې کور درکړي. او څنګه کور به وي؟ د هغې کور یوه خښته به د سپینو ملغلرو سي، یوه خښته به د سرو یاقوتو سي، یوه خښته به د زمرودو سي او د هغې خټه به مشکي او د هغې غونډۍ به د یاقوتو سي، د هغې کوڅې به د زمرودو سي، د هغې چمنیان به د زعفرانو سي، د هغې عرش به د الله تعالی چت او هغې به الله تعالی په خپل امر د کن باندې جوړ کړي. هغې به په کاریګرو په معمارانو نه جوړ کړي لکه ته چې په جوړی. مالک ابن دینار چې دا خبرې ورته وکړي هغه نوجوان ډېر په سوچ کې سو. یو ساعتکی ناست بره ورته ویل حضرت ما ته د یوې شپې وخت راکړه، موقع راکړه چې زه لږ پر دې خبره فکر وکړم. وایي چې کله مالک ابن دینار هغې ته د یوې شپې موقع ورکړله، جعفر ابن سلیمان وایي چې کله موږ ماښام کور ته رالو نو مالک ابن دینار ټوله شپه د شپې عبادت کوي، د هغه نوجوان متعلق دعا کوله. د الله تعالی د نیکو انسانانو په زړو کې د الله د مخلوق سره ډېر محبت دي، د هغې دپاره ډېرې دعاګانې کوي، د هغې دپاره ډېرې ژړاوې کوي. وایي چې کله شپه په دعا کې تېره شوله، سهار چې کله موږ پر هغه لار باندې ورځو نو هغه نوجوان د کور په دروازه کې په هغه لار کې وختي لا ناست دی. چې کله یې موږ ولیدلو هغه ډېر خوشحاله سو، مخ له راولاړ سو. یو توره تیلی ورسره ده، په تیلی کې هغه 1,000 دیناره دي، 1,00,000 دراهمه پراته دي. وایي برای یو قلم و کاغذ راخستی دی. مالک ابن دینار ته ویل چې به زما او ستا معاهده ده لیکلې راکړه. مالک ابن دینار هغه دراهم جن قبض برای لیکلې ورکړو چې دا معاهده د مالک ابن دینار د دې نوجوان سره ده چې دی به 1,000 دراهمه د بغداد په غریبانو باندې په دې میاشته کې صدقه کوي او الله تعالی به د دې په عوض کې دته په دغه نقشه باندې جوړ شوی کور په جنت کې جوړوي. پر هغه کاغذ مالک ابن دینار خپل دستخط وکړي، یا ګوته پر ولګوله، برای کاغذ ودته ورکړي، خپل دراهم یې واخیست. جعفر ابن سلیمان قسم خوري چې زما په الله قسم چې در مازدیګر را رسېدی که په دې 1,00,000 دراهمه کې یو دراهم لا پاته شوی دی چې په هغې باندې د مالک ابن دینار روژه مات شوی وی چې هغه ټول په غریبانو باندې ولاړ. چې کله میاشته تېره شوله، 40 ورځې تېرې شولې، مالک ابن دینار په خپل مسجد کې لمونځ ورکوي. سهار چې دی کله لمانځه رالی، د ده د سجدې پر ځای باندې یو ورقه پرته ده. د چې کله لمونځ وکړي چې ورقه یې راواخیستله، پر ورقه باندې په یو نوراني خط باندې چې هغې باندې سیاهي و رنګ نه معلومیږي، پر هغې باندې لیکلي د براءت نامه
چې دا د مالک ابن دینار د براءت خط دی چې د کومه ذمه د کوم چا اخیستې و دی په هغه ذمه کې بری سو. هغه نوجوان ته موږ هغه کور په جنت کې ورله ورکړی او د هغې څه مې اویا چنده دغونه نور ښه کور جوړ کړی. مالک ابن دینار چې خط وکاتی بره حیران سو. برای جعفر ابن سلیمان وی ما ته ویل چې پیښه خو ناوله ده ته درځه. موږ چې کله راووتو چې کله پر هغه کوڅه باندې رالو په هغه کور مخ ته رش دی خلک دي. پوښتنه مې وکړه چې څه پیښه ده؟ هغه نوجوان پروند وفات شوی دی. مالک ابن دینار د هغې د کور پوښتنه وکړه چې کله د هغې معلومات وکړې نو هغه ورته چې و دی وفات سو. بره ورته چې کوم چا دته غسل ورکوي هغه غسل والا راولی. چې کله غسل والا ورته راوستی نو هغې ته ویل چې تا په کوم شکل د تکفین وکړې کفن و غسل دې څنګه ورکړو؟ هغه ورته وایي چې ما کله دته کفن ورکړې د غسله څه وروسته د اول وصیت ما ته دا کړی ما ته یو خط راکړی چې دا به زما په کفن کې زما سره ایږدي ما به بیا په قبر کې پټوي. مالک ابن دینار به را خط راښکاره کوي ورته دغه خط هغه غسل ورکوونکي قسم ورته واخیستی زما دې په الله قسم چې دغه خط چې ما د ده سره په قبر کې کښې شوی. د هغې څه وروسته هغه مالک ابن دینار رحمه الله هغه خلکو ته هغه واقعه بیان کړه. یو نوجوان راوغورځېدی ورته حضرت زما د طرفه 2 لکه دراهمه دي خو زما سره اوس معاهده. مالک ابن دینار رحمه الله ورته وایي سړی هغه خبره در دې ځای اوس تېره سوې ده. ځکه دا یو قانون دی. پیغمبر علیه السلام وایي رب اشعث اغبر ډېر خلک داسې چې رنګ یې ډېر په خارو لړلی او سر و ژیره د خارو ډکي او ډېر ستړی ستومانه لیکن پر الله تعالی باندې داسې قدر لري لو اقسم علی الله لابره که چیرې قسم واخلي الله تعالی په دې قسم کې بری کوي. الله تعالی د دې کائناتو نظام ورته اړوي خو چې پر ده باندې قسم وانه وړي. نو مالک ابن دینار هم په هغې خلکو کې ول. نو زه دا وایم چې د زندګۍ دورانیه ډېره لنډه ده او ډېره بې باوره ده. 13 کال چې ډېر خلک په روژه کې او 60 کال هغوی په قبرونو کې پراته دي. په الله قسم د هغې سره د دې روژې د میاشتې بغیر د بل یو شي تمنا نشته. امام غزالی رحمه الله لیکلی دي چې په زندګي مه دوکه کېږئ. هغې لیکلی دي چې د کوم چا زندګي 40 کاله ته ورسېده د هغې د زندګۍ ماپښین دی. هغې د خپلې زندګۍ په ماپښین کې روان دی. د ماپښین څه وروسته مازدیګر ډېر وخت نه اخلي. چې کم څوک در 40 کاله ورتیر سو هغې مازدیګر ته ور ورسېدی او د مازدیګر باندې مه دوکه کېږئ. د مازدیګر لمر لوېدل ډېر وخت نه اخلي. نو تاسو په دې ښار کې وینئ د فلانکي د زندګۍ لمر ولوېدی فلانکي اعلان اوس فلانکی کاکا وفات د فلانکي د زندګۍ لمر ولوېدی چې د خلکو د زندګۍ لمر لوېږي دغه لمر لوېدل پر ما ته هم راځي زما او ستا د زندګۍ لمر هم لوېږي. نو د هغې زندګۍ چې د قبر زندګي ده د قیامت زندګي ده د هغې دپاره توشه برابرول د هغې دپاره تیاری کول د هغې دپاره بهترین سیزن بهترین موسم بهترین زمانه بهترین وخت دغه ورځې دي چې ما او تا باندې روانې دي. د الله تعالی د رحمت عشره تېره سوه نه معلوم د الله تعالی کوم قسم رحمتونه راتلو. اوس یې د مغفرت عشره د سبا څخه شروع کېږي چې د انسان څه په زندګي کې څومره جرم وي د انسان څه په زندګي کې کم څومره ګناه وي. څوک دا ویلی سي چې ما ګناه نه ده کړې؟ په الله قسم که یا زه ویلی سم یا ته ویلی سي. زندګي مې د سره صدر شپه پورې زندګي مې د سهاره صدر ماښامه پورې په ګناهو کې لړلې ده. لیکن د دغه ګناهو څخه د خلاصون دپاره الله تعالی دغه ورځې ټاکلي دي. که دغه ورځ هم دغسې تېرې سي د الله په ذات مې قسم په ټولو انسانیت کې هغه بدبخته انسانان موتای که دغه ورځ هم پر موتا باندې دغسې تېرې سي نه د ګناه د پرېښولو فکر را سره پیدا سي نه د توبې د کښلو فکر را سره پیدا سي نه د خپلې تېرې زندګۍ فکر را سره سي نه د خپل آخرت او د قبر فکر را سره سي. بس چې څومره ورځې روانې وي دا همغسې روانې دي. ما درته ویل که په دغه غفلت کې راباندې تېرې سي بیا موتا د انسانیت هغه بدترین هغه بدبخترین مخلوقات بلل کېږي. ځکه دې میاشته کې د الله تعالی سره د بنده ډېر قرب وي. حضرت موسی علیه السلام پر کوی تور باندې ودرېدی د الله تعالی سره کلام کوي او دی د الله تعالی خبرې اوري الله تعالی د ده خبرې اوري. نو دی د الله تعالی څخه پوښتنه کوي یا الله زما او ستا په مابین کې چې څومره قرب او نزدېکت دی په دې دنیا کې د بل چا دومره قرب او نزدېکت ستا سره کېدی
چې زه او ستا په ما او ستا په مابین کې څومره نزدېکت دی، زه ستا کلام اورم ته زما کلام اورې. آیا دغه قرب و نزدېکت د ځمکې پر مخ باندې د بل مخلوق په نصیب او قسمت کې راتلی سي؟ الله تعالی ورته موسی تا ته څه معلومه ده؟ نن چې پر کوی تور باندې موسی ما او تا کلام سره کو، زما او ستا په مابین کې 80,000 حجاب 80,000 پردې دي. ورته موسی د دې امت د اعظم د محبوب امت را روان دی، اخرنی امت. هغې چې کله پر حالت د روژه مات راس او هغې زما دربار ته لاس پورته کړي، دی وخت کې زما او د هغه په مابین کې دومره قرب او نزدېکت دي چې زما او د هغې په مابین کې یو حجاب او یو پرده هم بیانوي. نو زه وایم د الله تعالی سره د بنده دومره قرب راځي، دومره نزدېکت راځي چې د موسی علیه السلام سره د الله تعالی کلام دی. الله تعالی ورته زما او ستا په مابین کې 80,000 حجاب دي. لیکن د روژه مات پر وخت چې سړی خپل رب ته لاس پورته کړي او دعا وغواړي او خپل حاجت وغواړي، الله تعالی د کلام داسې اوري چې د دو د الله په مابین کې یو حجاب هم پاته نه وي. دې میاشت کې د دې امت د الله تعالی سره دومره قرب او نزدېکت دی. د خدای په خاطر دا بهترین سیزن دی، دا بهترین موقع ده او دا بهترین زمانه ده. دا مزه کوئ او د دې څه ګټه واخئ، د دې څه نفع واخئ او د دې ګټه او نفع دا ده د زندګۍ د ګناهونو څخه په دې میاشت کې توبه وکړئ. پیغمبر علیه السلام حدیث دی که نن دغه مړي چې په کم قبرو کې پراته دي چې هغې د دې میاشتې په کم شکل باندې تمنا کوي او د دې میاشتې د هغې سره په کم شکل افسوس او ارمان دی. پیغمبر علیه السلام وایي که چیرې یو مړی د دې قبر سره وغورځي، الله برته زندګي ورکړي، بیا به دی کور له نسې را چې زه کور له ځم، زما کور ارمان دی، زما بچي دي، بیا به په منډه دی د مسجد له راسي، ځکه په قبر کې د مسجد د ناستې ګټه لیدلې ده، د کور ګټه نه ده لیدلې. نن که یو مرده ته الله تعالی زندګي ورکړي د دې قبر سره وغورځي، بیا به دی سیر او سیاحت نه وکړي، دی به دستي د حج او د عمرې سفر روان کړي، ځکه د حج او د عمرې ګټه چې د په قبر کې لیدلې ده د نور څه ګټه ده نه ولیدله. نن که دی د دې قبر سره وغورځي، بیا به دی د مال او دولت په راجمع کولو کې نه وي، بیا به دی د مال او دولت په تقسیمولو کې لګیا سي، ځکه د مال او دولت د راجمع کولو ثواب د نه ولیدی، د مال او دولت د تقسیمولو ثواب د ولیدی. نن که دی د دې قبر سره راپورته سي، په زرو کلونو وږی دی او تږی په دې قبرونو کې پروت دی، که د دې حالته څه دی راوغورځي، الله زندګي وله ورکړي، بیا به دی د څه خوراک کولو دستي بجای خوله پر ونه سي، ځکه په دې قبر کې د روژې ثواب لیدلی دی، د خوراک ثواب یې نه دی لیدلی، ځکه دی چې د روژې په وجه د څومره ګټې سره مخامخ شوی دی، د بل شي په وجه نه دی. ډېر ځله به په قبرونو کې ملایکې د دې مردګانو څه پوښتنه کوي چې تاسو ته په زندګي کې د څه شي افسوس او ارمان دی؟ نو هغوی ورته وایي چې زموږ سره د خپلو بلډینګانو او د کورونو ارمان نه دی، زموږ سره د زندګۍ د ښو خوراکونو د ښو خوندونو ارمان نه دی، زموږ سره د زندګۍ د ښو لباسونو د ښو سواریو ارمان نه دی، زموږ سره د زندګۍ افسوس او ارمان د روژې د میاشتې دی. چې کوم خلک د مځکې پر مخ دي، د هغې څومره لوی دولت په نصیب دی چې پر هغې باندې د روژې میاشت روانه ده، د هغې سهار دی، د هغې ماښام دی، د هغې د ورځې روژه ده، د هغې د شپې تراویح دي، لیکن د دې دولت څخه موږ بې نصیبه په قبرو کې پراته یو، زموږ سره د دې ارمان او افسوس دی. زه دا وایم چې د قبرونو مردگان که راپورته سي، هغې په خپلو قبرونو کې د دې روژې ډېر ارمان او افسوس کوي، او ما او تا ته الله تعالی دا دولت دغسې په نصیب را کړی دی. لیکن روزي کېږي مې نه، چند زمانه و که لږ و که ډېر دا دولت به زموږ د لاسه وځي، د هغه قبرو ته به رسېږو، دغه رقم به بې نصیبه پراته وي لکه په قبرو کې چې څوک پراته دي. نو د دې دولته څه ګټه اخیستل او د دې دولت په ښه شکل باندې استعمالول په دې مبارکه میاشته کې د مسکنت زمانه ده، د غربت زمانه ده، د مسلمانانو مرسته کول، د مسلمانانو سره کومک کول. ډېر ځله په مسجد کې یو څوک ودرېږي، دې ته خامخا د فقیر په نظر مه ګوره چې دا فقیر دی، زما په الله قسم دا کله کله د الله استازی دی، ستا د امتحان دپاره راغلی دی. ځکه الله تعالی دې بنده ته د قیامت په قیامت میدان کې وایي یا ابن آدم استطعمتک فلم تطعمنی، ای بنده ما خو ستا څه نفقه وغوښته تا ما ته ولې نه کړه، و یا ابن آدم استسقیتک فلم تسقینی، ما ستا څه یو غړپ اوبه وغوښتې تا ولې نه کړه.
بنده ورته وکیف اطعمتک وانت رب العالمین، ته خو د ټولو کائناتو رب، ما تا ته څنګه خوراک در کړی وای، ته وی چیرې؟ الله تعالی ورته اما علمت ان عبدی فلان، آیا هغه ورځ دې په یاد ده چې پلانکی بنده ستا د ماجد په دروازه کې ودرېدی، هغې چیغې کې چې زما بچیان وږي دي. که چیرې تا د هغې بنده مرسته کړې وای، زه د هغې په څنګ کې ولاړم، هغه مرسته د هغه بنده سره نه وه، هغه مرسته زما سره وه. هغه بنده ما درستولی و، هغه بنده زما د طرفه درغلی و، هغه زما قاصد و، هغه زما استازی و، هغه ستا امتحان اخیستی. زه دا درته وایم چې دغه غریبان چې په دوکانو باندې ګرځي، یا په دروازو کې ناست دي، یا زنانې ناستې دي، یا نارینه ناستې دي، دا خامخا فقیران نه دي، دا کله کله د الله تعالی استازي دي. الله تعالی زما او ستا د امتحان دپاره راست دي. بعضې بدبخته انسانان دي، زه هم ډېر کم قسمته انسانان دي، هغې دې غریب ته څه نه ورکوي، لیکن د هغې باوجود بده خبره هم ورته کوي. او فقیر او غریب سره ډېر فهم کوئ، او دې ته که مې څه په وس کې دغسې مه رخصتوئ. حضرت عیسی علیه السلام قول دی چې د یوې دروازې څخه غریب دغسې رخصت سو، دکان ته درته ودرېدی، ته ورته معاف که. الله تعالی اوه ورځې مسلسل دې دکان ته د رحمت فرشتې نور درنه بس. د یو کوره څخه غریب دغسې رخصت سلو، محروم او بې نصیبه رخصت سو، الله تعالی اوه ورځې مسلسل هغې کور ته د رحمت فرشتې نور درنه بس. زه دا درته وایم چې غریب رالی، که مې څه په وسه کېدله ورې کوئ، که مې څه په وسه نه کېدله دغسې سخته مه ورته کوئ. پیغمبر علیه السلام ته 3 ځله حضرت عثمان رضی الله عنه د خورما وږی راوی، یو سائل به رالی دستي به ځین پورته کوي. پیغمبر علیه السلام صرف دا ورته ویل انت سائل ام تاجر، ول ته سوال کوې، زما څه غوښتنه کوې که تجارت کوې چې زما څه واخلې هلته یې برته خرڅ کړي. الله تعالی د عرش څخه جبرائیل ورله راواستوی، پیغمبر ته دا وایي واما السائل فلا تنهر، و سائل ته به سخته خبره نه کوي، سائل به ترټې نه، او سائل ته به تیزه وینا نه کوي، او سائل به د خپله ځانه څه داسې ناامیده نه رخصتوي. زه دا درته وایم چې دا د روژې مبارکه میاشته ده، دا امتحاني میاشته ده، د الله په خاطر د دې میاشتې څخه نفع اخیستل، ګټه اخیستل، د خپل مغفرت یو سیزن جوړول، د خپلې بخښنې یو موقع برابرول، او چې څومره زندګي مې په ګناهونو کې تېره سوې ده، د هغې د مغفرت دپاره دغه 10 بهترینه ورځ ده. الله تعالی د دې میاشته کې زموږ مغفرت نصیب کړي. الله تعالی دې موږ ته د توبې کښلو توفیق راکړي، چې کوم چاته الله د توبې کښلو توفیق ورکړي، الله تعالی دې توبې په خپل دربار کې قبول کړي. واخر دعوانا